کچرې په بد وخت کې د ستا په موبایل باندې کال ناراضي نو په خو وخت کې بیا تم د چا کال موچته و دای دې پورې ویلې کچرې په تا باندې بد وخت راغو او تاله د چا مرګري کال ناراضي یو مرګر د ستا په خو باندې ناراضي یو مرګر ستا په کار ناراضي په بد وخت کې نو چې بیا کله په تا باندې خو وخت راسي کله په تا باندې الله پاک د سکون وخت راولي په کله په الله پاک په تا باندې د خوشحالۍ وخت راولي نو بیا تم د چا کال مرسي وکوه چې په بد وخت کې د ستا په موبایل کال ناراضي نو په خو وخت کې بیا ته د چا کال ما اٹینڈ کوا دا یو خیار سړی ویلی او بالکل حقیقت ویلی دی نن سبا که تاسو وګورئ نو چې په کم سړی باندې ښه وخت وي د هغه یاران هم ډېر وي د هغه رشتې هم ډېرې وي او چې کم سړی غریب وي او کم سړی لږ حالات سخت روان وي نو هغه نه بیا هر سړی ډډه کوي که خپل وي که پردی وي هغه سړی نه بیا ډډه کوي جی نه ده کول داسې په کار په بد وخت کې هم خپلو سره یارانو سره رشتہ دارانو سره کلک ډریدل پکار دی اور پخه وخت کې خامخا چې تو سره په بد وخت کې ولاړې نو پخه وخت کې بیا دا خامخا ته په یادو کې راځي به تا خپل را بلی پخه وخت کې نو ویډیو را کتلو مننه مخکې ضرور شریکه کړئ والسلام.